السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره او ما سره د خپلې پیالې چای د دې نه تاسو د یلدا چې دومره مهربانه ښکارېږي د کیمرې مخې ته یک پیاله چای برمانه میده چی فایده از زیبی آشپزخانه که ما اینجا داریم تنا میگه ما اونمو کارا میکنم که بر ما معاش میدن میگه شما بر ما معاش من نمیتین ما زیمار چایتان نیستم باز ما از خانه کت خود میاریم خب نقطه روی که تاسو روغ هر چی که شنیدین یک پیام بازرگانی بود. یلدا جان خوش آمدید. خوش باشی. خود خوب هستی؟ بخیر باشی. تشکر. من نمیفهم که شات کمری جور است یا نیست مگه من یک دفعه سر صدا کردم پشت دیق شده بودم واقعا. تشکر زنده باشی. ما پشت دیق شدیم نجیبه جان. من ترا قدر دوزارم تو چطور میگی بر من چای نمیتا؟ که ندادی یک روز ندادی. یک روز نبود که پیاله رو ما داشت آشپزخانه خوب گرفت. ما البته بر خود جای میدیم. خب لیتن کو نن بیا دو مهم موضوع چې غواړم تاسو سره ډیسکس کوم استاد عظیمی هم لمنګ سره په خبرونه کې دی او موضوع بدګماني ده صحیح ده بدګماني خاص کر په فامیلونو کې په فامیل کې اولنې زه فکر کوم چې اولنې چې هغه د خځې د میړه په منځ کې واه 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 دغه بیا د خواخ انګور هم بیا باغې کې ورور خور هم راځي یعنی ټول کورنۍ په دې موضوع باندې خبرې کوو که تاسو دې سره تړلې کومې خبرې لرئ زموږ خویندې یا زموږ ورونه چې دغه خپرونه ګوري او هغوی داسې کوم مشکل لري نو کولی شي د عظیمي صاحب دپاره وپوښتئ هغه زموږ د انسټاګرام د بنډار او یا هم د بندار چې کوم زمونږ فیسبوک پاڼه ده او یا هم د ایمیل د لارې موږ ته ایمیل راولېږئ صحیح ده دا موږ له دې سره ډسکس کوو هر خدای دې څوک نه مریضوي ځکه چې د چا لږ په سر هم درد شي نو هغه دپاره ژوند کول او ژوند مخ په وړاندې وړل ډېر سخت دی خو په دغه مرضونو کې یو مرض چې ما هم د خپل کور غړي د لاسه ورکړي هغه د کینسر په کینسر باندې هم موږ نن خبرې کوو او زیات تمرکز زموږ د وینې په کینسر باندې دی نو ډاکټر صاحب له موږ سره یې د هغې سره به خبرې کوو په دې موضوع باندې که تاسو هم دې سره تړلې کومې پوښتنې له موږ سره شریک کړئ همدې سره ځو د اشپزخانې خواته نن نو فروټس ډېر کتار کړي خدای دې وکړي چې زه فکر کوم چې د 500 نه به زیات مصرف راغلی یلا جان بله جانم راست اگر بگویی 500 افغانی زیاد شده نه ببینیم دیگه نخواد خود چی؟ یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال و سرحال باشین امشب خواستم دوستای عزیز به شما سلات لبلبو آماده کنم که اینجا لبلبو داریم دوستای عزیز اناناس است سیب است توت زمینی است عسل است و مغز 4 مغز می باشه یک دفعه ببینیم دی کارتش که چند شده امیدوار هستم قیمت نشده باشه ما هم ببینیم لبلبو سالاد لازم مواد لبلبو 2 دانه 50 افغانی توت زمینی نیمه کیلو 150 افغانی زیړ مڼې نیمه کیلو 50 افغانی اناناس نیمه دانه 150 افغانی شات 3 قاشقې دا خو زه فکر کوم چې د ډیرو خلکو دپاره دی که نه که تاسو یو یا 2 کسان هستئ نو کولی شي چې لږ لږ شیان رایوځئ که صحیح ده بفرمایید دوستای عزیز لبلبو رو قبلا جوش میدین نرم میشه کوشش کنین لبلبو رو از آخر کار استفاده کنیم به خاطر که لبلبو ما یک رنگ سرخ داره اگر کلش یک جای مکس کنیم باز کل زیر سرخ میکنه سالاد ما مقبول نمیه دوستای عزیز اناناس که توته کردین یک ظرف دیگه مندازیم سیب می رقم توته میکنیم توت زمینی رو مندازیم بعد از او عسل مندازیم بعد از او خوب مکس میکنیم وقتی که فامیلی منال مکس شده بعد از وادی آخر لبلبو رو همچنان توته خورد میکنیم مندازیم یک چند قاشق دیگه میزنیم مقدار زیاد نه که مقدار لبلبو یک کمک کتش مکس شه و بعد از او یک ظرف مندازیمش دیزاینش همراه 4 مغز درش 4 مغز باش میدیم و نوش جان میکنیم آها بجای 4 مغز دیگه فروت ما میتونیم بله میتونیم از پسته از بادام هر چیزی که خودشون کشمش هر چیز که خوش داشتن خودشون میتونن و ایل نمیشه استفاده چرا؟ هیل به خاطر از این باز بر نجیبه جان میگم که هیل است یا هیل است؟ نه هیل است هیل به خاطر از این نجیبه جان استفاده نمیشه تو چیزها که مثلا این طعم خود داره این طعم خود داره او طعم خود داره وقتی که هیل دی میکس شد کل چیز بوی هیل میگیره خب هیل نمیندازیم؟ هیل نمیندازیم مگم هیل میندازیم هیل و هیل هردیش یکیست هیل فقط در فرنی زیاد استفاده میشه در شیربرنی زیاد استفاده میشه در حلوا زیاد استفاده میشه در سالاد چیزهای قدر زیاد استفاده نمیشه ما خوش دارم جد میبخشین اینو چون در پیالی ما چقدر حتی در قابلی استفاده میشه آها در قابلی زیادتر استفاده میشه بسیار عالی شما آشپزی خودتون دوام بتین موږ زو د دمې خواته دمه اخلو بیا بیرته راسره کیږو بنډار د نجیبې سره
راغلاست خپرونه بندار له نجیبې سره. څنګه چې خپرونه شروع کړې ته ویلې چې یوه موضوع نننۍ دا بدګماني هغه هم په ګډه چې ژوند کوي. خو زه دا وخت زه ډېر سخته غوسه یم ځکه ما سره یو ډاکټر ناست هغه نوم زه عظیمي صاحب نه زه استاد عظیمي هغه ته نه زورور استاد زورور صاحب ښه راغلاست. سلامونه تاسو ته نجیبه جان د بنډار ټولو لیدونکو ته. زه کله زورور یم؟ دا اوس زورور شګن دا اوس ما د پشت صحنه چې ما درته ویلې زه عظیمي صاحب سره یو خو نامقتدي شخصیت دومره خوب دی بل د دې سره چې کومې موضوعات موږ همیشه نیسو چې خبرې پې کړو ډسکس کړو هغه دومره ښایسته انداز سره یې کوي چې زه ایز نطاق چې کله دی په هغه دوه پوښتنو کې نو زه ډېره زیاته راحت یم که نه نو زه دا یم چې هغه سخت موضوعات اول نیسو نو بیا راحت راشي خو نن زورور استاد زورور وایي چې نن اول زه دلیل لرو ته باید په خپرونې په سر کې با انرژي سې چې بیا هغه موضوع چې کومه بله لرم چې ټوله خپرونه ښه تېره سي. صحیح ده بس سر هم ښیي که نه کله به سر جوړو کله به پای جوړو. اصل کې عظیمي صاحب داسې ده چې زه خو اول خصوصا په ما باندې ډېر ګران هم یې او ډېر احترام هم درته لرم او زه په دې باندې هم مشکوره یم چې ستا دومره مصروف ترین وخت کې زما د خپرونې دپاره واخله وباسې او دا یوازې زما سره ښېګڼه نه د ټولو وطنوالانو سره د ښېګڼه ده. نو نن زموږ چې کومه موضوع د غواړم چې یو ویډیو کلیپ دې باره کې وګورو بیا بېرته راشو باید هغې سره باندې خبرې وکړو. صحیح ده نو لږ چاپلوسي ښه به کوم دمه نه دمه نه ویډیو وګورئ وای. د سالم ژوند لپاره مینه، صداقت، اعتماد او خوشباوري اساسي توکي دي. دغه ټول شیان د شک په سیوري کې یو پناه کېدی شي. پاک خدای مونږ ته عقل او د تفکر قدرت راکړی دی چې په مرسته یې سمه لاره کچ کړو. خو ډېر ځله د شک او بدګمانۍ ناروغي ډېر هوښیار او پوه کسان هم له ستونزو سره مخامخ کړي او د سمې پرېکړې توان یې ترې اخیستی دی. ځینې ارواپوهان باوري دي چې شک، بدګماني، سټرس او وسواس په ټولو انسانانو کې پیدا کیږي او تر یو حده د یو نارمل انسان نښې هم ګڼل کیږي ځکه که شک ونه شي پرمختګ هم نشي کېدی. خو که دغه شک له حده زیات شي او زموږ انډول را خراب کړي نو بیا دا یو ډول ناروغي ګڼل کیږي. دا څنګه وکړه تاثیر لاندې لاړم عظیمي صاحب نه ښه به جرت یې ښه عظیمي صاحب دا د ګډ ژوند دغه مشکلات چې نن پې موږ خبرې کوو صحیح ده نو اول سرچینه یې څه دی؟ اول خو باید دوستانو سره یو مسله شریک کړو چې بدګماني اصلا په ګډ ژوند کې ډېره مهمه ده. که تاسو په خپل رئیس بدګمانه سئ که په خپلې خوښې بدګمانه سئ که په خپل یو همکار بدګمانه سئ خو بدګمانه سئ نو څه مسله ده خو سئ څه کیسه ده. اصله مسله دا ده چې دغه شومه پدیده دغه بدګماني دغه شک دغه په خپل خاوند یا میرمنه بد ګمان دغه د بد ژوند پیلامه ده. د خیانت پر سړک د په اصطلاح د حرکت یا یون او سفر پیل ده. بد ګمان شک د ژوند شیرازه او د مینې هغه ده په اصطلاح مینه ریبي مینه له منځه وړي. بد ګمان شک د ګډ ژوند خوږه ګرمي صمیمانه او ګرم وضعیت سړی. زه په دې باور یم چې هماغه ډول چې میکروب خرابه هوا ساړه بکټریاګانې په چاپېریال کې انسان ته مرض پیدا کوي په همدغه شکل بد عاطفي وضعیت هوا بد یا په اصطلاح بد ذهني چاپېریال یا ماحول غوره کول یا له عاطفي اړخه بده فضا غوره کول هم کولی شي ځینې ناروغي پیدا کړي. دغه که موږ په خپله کورنۍ کې په خپل ګډ ژوند کې د خاوند او د میرمنې په ګرم حالت او وضعیت کې مینهناک او عاشقانه وضعیت کې یو څه د بدګمانۍ په نامه رامنځته سي لکه عطر دغه لکه عطر دغه لکه عطر یا تیزاب یا لکه وړاندې چې یادونه اوس هغه وینه ورته وایي هغه لرګی چې خوري بالکل دا په دغه ټول هغه باندې تاثیر کوي یعنی ټول محیط آلوده کوي مسمومه کوي چټلوي. دا بیا د ځینو ناروغیو لامل ګرځي. اول مورد دا ده چې دا د مقابل لوری وسواس پیدا کوي یعنی تشویشونه کوي
تشویشونه اندېښنې بالاخره که به مې لیدلي ځینې به مې ورته لیدلي ځینې ښځې او نارینه ډېر پاککارۍ کوي دا میزونه مینځه او دروازې پاکه او یو پاکي بیا یې پاکي هغه خو مسله داسې وي ښه هغه پاکي چوکۍ هغه پاکي میز دلته یې ذهن ناپاکه وي ذهن کې ځینې چټلۍ را پیدا شوي ناپاکه ذهن پاککاري شروع کوي دا یو مرض ده یعنی هغه ښځه خاوند چې هغه په یو بل بدګماني کوي هغه یوازې دا نه چې بدګماني کوي هغه مشکلات لري دا ذهني تکلیفات رواني تکلیفونه پیدا کوي یو خو وسواس پیدا کوي بل اضطراب پیدا کوي انزایټي هغه ویره چې عامل یې نشته مثلا ویریږي چې ښه که بله ښځه وکړي ښه که بل مثلا که میرمن مې بل چا سره رابطه ولري ښه که دا مثلا پیسې مې پټې نه کړي مثلا ښه دا چا سره رابطه لري دا څه ده ټلیفون لکه څنګه و دا موبایل سوشل میډیا کې مصروف دا کیسې دا هغه پیدا کوي ډار ښه که داسې سي که بیا داسې سي که بله بند راباندې راولي دا ذاتي هغه کوي دا چې اوږده سي ډپریشن پیدا کوي ژور خفګان یعنی خفګانونه شروع کیږي ذاتي زړاوې شروع کیږي د خودکشۍ افکار شروع کیږي ناامیده کیږي سړی اشتها یې خرابیږي وزن ډیریږي وزن کمیږي کله چې ډار ویره او انزایټي ورته پیدا سوه او دغه ډار او ویره بیا غم یې ونه خوړل څه یعنې شکونه یې حل نه سول پوښتنې یې حل نه سوې دا بیا ورو ځي ډپریشن یا ژور خفګان ته په ژور خفګان کې بیا نورې بدبختۍ را پیدا کیږي مثلا هلته د خودکشۍ امکان شته هلته د ډېر وزن اخیستلو امکان شته هلته د سر د ویښتو تللو امکان شته هلته د سترګو د ضعیفه کېدو امکان شته هلته د ډنګرېدو امکان شته هلته د زړه وویلا کولو امکان شته هلته حتی له اولادو سره د عاطفي ستونزو امکان شته مثلا بچی هلته ژاړي دا هېڅ قصه کې نه ده زړه یې نه سوځي یعنې عاطفي ستونزه پیدا کوي حتی په ځینو مواردو کې پوچیږي مثلا د خدای په اړوند د عقایدو په اړوند د دین په اړوند وایي دا څنګه خدای ده مثلا یا مثلا دا څه وضعیت روان ده داسې خبرې کوي چې حتی مقدسات ته ځینې وخت توهین کوي مثلا په قرآن عظیم شان ته مثلا نورو سپېڅلو مواردو ته دا مسله پیدا کوي همداسې ورو ځي مثلا خیانت کوي حتی مثلا وایي چې ښه ته مصروف یې نو اوس به زه یو څوک را پیدا کړم نو عقده پیدا کوي خیانت شروع کوي هغه اخلي د غچ روحیه په ذهن کې پیدا کیږي تاسو فکر وکړئ ښه دا خو هغه خبرې دي چې موږ پیش بیني کوو ډېر داسې په ګډ ژوند کې لیدل سوي دي چې کورنۍ بدبخته سوي دي کورنۍ تباه سوي دي دا هغه شومه پدیده ده بدګماني چې د کورنۍ دغه د ستون فقرات له منځه وړي یعنی هغه عمیق او ژور اغیز او تاثیر پرېږدي ښه عظیمي صاحب تاسو ډېره ښه واضحه کړه دا خبره خو زه دلته دا وایم چې صرف دا عوامل نشي کېدی د بدګمانۍ شروع د کوم ځای نه کېږي سوای د دې نه چې خاوند په ښځه یا ښځه په خاوند شک کوي د پیسو لحاظ سره یا دا چې چا سره جوړ نه یا دا چې واده ونه کړي یا دا چې دروغ او دا دوکه او دا شیان زه که دا نه پوښتنه کوم چې مخکې میاشتو کې موږ یو پروګرام درلودو په هغې کې تاسو ماته یو موضوع د بخیلۍ ډېره زیاته ښه واضح کړه چې هغه ما کله ستاسو نه واورېده نو یقین وکړئ که زما ډېر سوالونه جواب شول ځکه درنه پوښتنه کومه چې دا بدګماني چې کومه ده کمې خبرې پکې راځي او د ښځې خاوند نه واخلې بېرته په نورو رشتو کې هم کراتر لګوي درې لامله لري بدګماني ښه یعنی درې کاره که وکړو موږ بدګماني پیدا کوي ډېرۍ یې غټۍ یې یو خبرې دي خبرې موږ څه ډول خبرې کوو هره خبره چې کوو هغه د دې لامل ګرځي چې موږ شک وکړو مثلا تاسو یو خبره کوئ زه شک در باندې کوم هره خبره چې کوئ د هر څه په اړه چې کوئ تاسو د خپلو عقایدو په اړه یو څه وایئ تاسو د خپلو اړیکو په اړه یو څه وایئ تاسو د خپلو پیسو په اړه یو څه وایئ تاسو د خپلې مور په اړه څه وایئ تاسو د خپل همکارانو په اړه څه شکایت چې وایي زه هغه کوم در باندې څه والا مثلا تاسو د خپل همکار یو څه وایي زه کیدای شي ورسره جنګي مثلا شک در باندې کوم یعنی له خولې نه مو چې کوم څه راوځي هغه د شک او د بدګمانۍ پیلامه ده صحیح ده یو همدې باندې خبرې کوو دمه اخلو دمې نه وروسته راځو بیا خبرو ته ادامه ورکوو دمه بندار له نجیبې سره
په ګډ ژوند کې بدګمانیانې په دې باندې بدګماني په دې باندې موږ خبرې کوو د مې چې د هغې نه مخکې ما عظیمي صاحب نه پوښتنه وکړله چې ښه نو څنګه موږ پوه شو چې دغه مرض موږ کې شته دا شروع کېږي د کوم ځای نه دی پیل د کوم ځای نه کېږي نو دوی ویلي چې مثلا که زه راځم او دوی سره خبرې شریکوم چې د خپل دفتر باره کې یا د کار باره کې یا د ژوند باره کې او هغه چې څه وایم هغه منفي اړخ ته تاسو یعنې تاسو ته وایي چې په ځای د دې چې زه څه وایم هغه مثبت واخلئ یا هغه تاسو ذهن کې نورې خبرې هم راځي مثلا زه یو مثال ورکوم تېره ورځ ما یو مراجع درلوده خاوند و میرمن و له یو لرې ولایت راغلي وو ما خاوند یې شک پې درلوده په میرمن یې تر دې حده پورې درلوده چې دا بچی یم وایي دا زما بچی نه ده هغه بچی زما بچی نه ده تر دې کچې و تر دې حده ته پوهېږئ ولې دې شک پې کوو د خاوند وایي زه مې کله میرمنې ته وایم چې څوک وه وایي تا څه چر زنګ درته راولی و چا سره دې خبرې کولې په تا پورې اړه نه لري دا ګوره دا خبرې خو خپله شک تولیدوي که نه هغه کېدای شي د هغې ورور وي کېدای شي مور یي تا یې څه په تا یې څه تا پورې څه اړه لري یا مثلا زه دې ښوونځي ته ورسوم زه دې دفتر ته ورسوم نه زه خپله ځمه یا زنګ ورته وایي چې زه دې راولم له ښوونځي نه دې راولم له دفتر دې راولم نه زه خپله درځمه که ورته ووایي چې و کاشکې مې بوسې تر دغه ځای مې بوځه زه ځکه یو د ښوونځي ته ځم بیا له هغه ځای دغه هلته ځم بیا له هغه ځای نه دغه هلته ځم یا بېرته کور ته راسې ګزارش ورکړې چې مثلا زه نن دلته تللی وم دلته تللی وم دلته تللی وم دا ګزارش د بدګمانۍ په یعنې که د حل پوښتنه تا رانه کړې وای ما به یو د حل تر ټولو ښه لاره درته ښودلې وای هغه دا وه چې ګزارش ورکړل سي زره گزارش ورکړي نه دلته وم شپږ بجې دلته وم ناظمي صاحب سړی ستړی که نه ولاکې دومره زور پاتې چې ټوله ورځ مازغه وډبېږي کار کې یا دا ښځې چې په کور کې کار کوي. نو تاسو څه فکر کوئ چې که ستړي مې یو شک هم در باندې وسي بدګماني وضعیت به مې څنګه وي ډېر به خراب وي نه ما هغسې نه ویلې ما دا ویلې دویم مورد یو خبرې وې خوله د بدګمانۍ لامل ګرځي دویم کړنې دي ډېرو بخی چې زه خو غلط خو ما مخکې تشریح نه کړه نه کاملا صحیح ما صحیح وخه بالکل یو خبرې دي چې خبرې تاسو کوئ خلک شک در باندې کوي دویم کړنې دي مثلا عطر متفاوت کړی آرایش متفاوت کړی اړیکې مو بوختیاوې مو په سوشل میډیا کې په خواله رسنیو کې ډېرې سوي دي هغه وایي چې والله دا مثلا د هغه د ټکنالوژۍ ښځه د کمپیوټر متخصصه ده له بسو چې خاوند په کمپیوټر کې ډېر مصروفه ده اوس له کمپیوټر نه نفرت کوي بد یې ترې راځي ځکه چې دی ګرده ورځ په همدا کمپیوټر کې مصروف ده یا موبایل کې په دې مسایلو کې دا شک ایجادي چې ښه پخوا خو به ما ته راته پوښتنه به یې کوله مینه به یې کوله دا اوس چی را پیدا سوي دغلته چی دي دا غم لړلي کې چې ته پکې دومره سرګردانه او مصروف یې دریم باورونه دي ځینې باورونه چې تاسې کوئ ځینې عقیدې چې تاسو لرئ هغه عقیدو ته مو په کتو خلک دا خبره کوي څنګه مثلا زما یو اشنا و یو لږ یعنې ملګری مې ډېر نه و له ما نه یې قرض وغوښته ده له خپل مور و پلار سره ښه روابط نه درلوده له خپل مور و پلار نه رابېله سوی و را جدا سوی و او کله به هم چې زه ورسره مخامخ سوم ده به د خپل مور و پلار ډېر بد ورد ویلې او تر کومه ځای پورې چې زه شاهد وم مور و پلار یې له ده سره ښه وضعیت کوه یعنې ډېرې مور و پلار پې ملامت نه و حتی دی یې حمایت کوه سپورټوه یې مرستې ورسره کولې اما دی یو هغه و په اصطلاح یو ډېر بېوفا ناځوانه نامرده کس و ما نه یې پیسې وغوښتې په اصطلاح ما سره قرض وکړه ما ورته ویلې اول خو زه خپله شخصا عادت نه لرم د قرض سخت مې بد ترې راځي امیدوار یم چې اورېدونکي او اشنایانو دوستانو د خبره واوري سیم هیر زما خپله هم دویم ځکه چې زه چاته قرض ورکړم بیا بېرته نه راکوي ما ځان سره بیخي ولاړ شي دفتر پرېږدي انډیوالي ملګرتیا باندې ورسره خرابه سوي نه زه ملګرتیا مې نه وي ورسره چې بیخي خلاصه شي زه قلاره کښېنم نو ولاړه سي ما ویلې چې ښه ته چې دومره ناځوانه یې چې مور و پلار ترې پاس نه درلوده چې تا د خپلې مور احترام نه لاره نو زه کومه پرزه یم چې ته به بیا د ما په احترام او درناوی وکړې نو هغه باور ته په کتو چې زه تا پیژنم شک در باندې کوم ځکه چې ته د مېرمنې سره څومره صادقه یې مثلا ما ته ځینې نجونې راځي راته وایي چې استاد ډېر پاک سړی ده دغه هلک چې زه پې مینه یم دومره پاک سړی ده دومره دینداره ده او داسې ده او داسې ده او داسې ده زه ورته وایم چې ښه تاسو سره رابطه لري وایي رابطه لري خو مالته خو خپله یو ناپاکي ده که نه که یې وکولی سول چې له مور و پلار نه پټه تا سره اړیکه وساتي سبا ته له تا نه پټه بل چا سره اړیکه نشي ساتلی دغه باورونه چې کله تاسو په چا کې چچ کوئ تاسو شک کوئ یعنې دغه درې موارده که اصلاح سي خبرې کړنې او فکرونه هماغه د زرتشت هغه
گفتار نیک، پندار نیک او گفتار کردار پندار نیک. دغه درې موارد د همیش په نظر کې موږ وساتو، موږ کولی سو هم د خپل ځان په اړوند شکونه رفع کړو او هم په مقابل ورې شکونه کړو. صحیح ده. اوس راځي دوه ډېر مهم شخصیت زموږ د ټولنې، خواښې او انګور. زه وایم چې دا خواښې انګور چې دا رشته جوړه شوې ده د دوی په منځ کې دا شخړې دي او تر اخره به نه پوهېږم چې زما ته خدای خواښې راکړي زما او د هغې په منځ کې هم ډېرې شخړې. ځکه زما مور وایي څوک چې ډېرې غټې خبرې کوي هغې نه دوی بیا خدای ساته که نه. نو زه خدای دې یو داسې راکړي هوښیار مرغه په دوه لومو کې بندېږي که نه. نو زه کله کله داسې یم بس خدای دغسې یو کس را پیدا کړي چې نه لري که نه، ځکه چې نه لري زما پرې ډېر زړه خفه کېږي. زه خو لکه ډېره بېکاره یم که نه، کار مار رانه کېږي، خواښې غریبه به مې څه خوښې ونه لري. ته غواړې څه خوښې ونه لري؟ نه لرم، ځان دپاره نه یم، د هغې دپاره یم، هغه به راسره په تکلیف وي که نه. نو اوس راته دا خواښې انګور څنګه د دې د بدګماني د دې اولو ورځو نه چې شروع شي تر اخره پورې زیاتېږي او زیاتېږي ولې؟ د دوی لویه مسله د بدګمانۍ د دوی د جاطلبۍ مسله ده. څنګه؟ خواښې او انګور دواړه په زوم یا په هلک مسابقه شروع کوي. یو غواړي چې د ځان یې کي، بل غواړي چې د ځان یې کي. یو غواړي چې یا مثلا هغه کومې دبدبې چې لري دوی، مثلا خواښې تاسو په افغانو کورنیو کې معمولا خواښې یو دبدبه لري په کور کې. مثلا یو لوی جمال د دې خواښې دا چې کلیان یې ورسره یي. کوم فکر کړی کلي دې سره یي که نه، د نخودو د کشمیشو ته د برې او دا لوی امتیازات دي دې لپاره. دا جلال او هغه چې دا لري دا قدرت. ما ځکه وقدر ما داسې خواښیانې لیدلي دي دا نفوس چې لري ما هم لیدلی دي. دغه جلال او عظمت او قدرت او نفوس چې دا په دې کورنۍ کې لري دا نه غواړي چې الله سې ورکړي. دغه جاطلبۍ د دې لامل ګرځي چې دښمنۍ، حسادتونه، بدګمانۍ او شکونه شروع سي. ولا دا هغې ورو ورو د ما قدرت رانه اخلي، شک پې کوي، بدګماني پې کوي. او انګور هم داسې دغسې ده. ولا دا خو د ما میړه، د ما خاوند، اما دا خو بچې نه ده. نو اوس د مور بچی ده، نو ذاتي د مور په خوله ده، له ما نه د مور ډېر په خوله، د مور په خوله ده. نو په اصلاح هر څه چې مور ورته وایي چې مړ څه ذاتي پښې وغځي. دا خو نو او هغه وایي چې دا خو دی ما. ښه دا زموږ ستاسو د سیګمنټ وخت هم پای ته رسېږي، خو دا پوښتنه ډېره مهمه ده باید زه له تاسو څخه وکړم. هغه دا چې دا انګور چې نوی کور ته راشي نو دا بدګمانۍ د دې د خپلې خواښې سره یو خو تاسو دا اړخ وښوده که نه. نو انګور دا وایي چې دا خواښې مې ماته د لور په نظر نه ګوري او دا هم وایي. نو دوی دواړه څه وکړي؟ څه کولی شي چې دا مشکل دغه مسلې راسي، دغه مسلې چې کله د کلي په مسله راسي، د خاوند خبرې یو دی ومني بل یې نه مني. هغه وایي چې د ما نه یې واخیسته، د ما بچی و 10 کاله مې لوی کړ، 20 کاله مې لوی کړ، اوس یو پردۍ ښځه راغله او په جیب کې راشکه واچوه، ویې وړل راشکه. دا بدګماني رامنځته کوي. اما هلته په هغه خوا کې هر حرکت چې انګور یې کوي خواښې په ضربین کې ویني. هر حرکت چې کوي، که چای هم راوړي هغه شک په سترګو ورته ګوري، ولا دا چای په ګران نه ده، خو هسې له ما نه یې هغه کوي. هلته که خواښې هغې خوا ته څه کوي، یعنې دا زه فکر نه کوم چې زه اصلا هیله نه کوم له نګیندو نه چې دوی د دې توقع وکړي چې ما ته د خوښې د ما ته د لور په سترګو وګوري. دا یو ډېر هغه نارمل قصه ده. دا راته وایي چې څه وشي باید کله چې ناوې یو کور ته راشي د دواړو په منځ کې ستاسو په مشوره باندې څه وشي چې دغه بدګمانۍ منځ ته زما یوه لویه مشوره چې همیش مې کړې ده هېوادوالو ته، او اوس هم دا خبره غواړم وکړم، دا به ډېره ښه خبره وي، ډېره به اصولي، ډېره به انساني، که امکانات او شونتیا یي. دغه زوی ته چې واده وسه ورته وویل سي چې بچیه تر دغه وخته پورې چې موږ ډوډۍ درکړه، کالیم درکړه، د موږ د کور آباد دي، نور ته پوهېږې ښځه دی، ورځه پسې هغلته کوټه کې د ژوند جوړوه. مور یې واده اورېدم. دا دښمنۍ او دا هغه نه سو نجیبه جان پاکوالی، دا رقابتونه نه سو. مور به یې څنګه مني؟ مور وایي زما یو زوی دی څنګه به یې پرېږدم. عظیمي صاحب ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسې، کور دې ودان خیر اوسې. دمه اخلو، دمې نه وروسته راسانه کېږو. دمه
ور بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. زما په خپرونه کې له ما سره ډاکټر صاحب ناست دی، احمد ولید یوسفزی. شو راغلاست. سلامت. سلام خدمت شما نجیبه جان، خوشحال هستم که امروز در خدمت شما و بینندای شما هستم. تشکر. دی متخصص د وینې د سرطان. ډاکټر صاحب چې څنګه راغی نو ماته ویلې چې ته د دې نوم څخه ډېره زیاته ډارېږې، داسې هم د ډار خبر نه. ما ورته ویلې چې څومره غړي مې خپل کور ډېر غړي مې د دې مرض د لاسه د لاس ورکړي، نو زما دپاره همیشه دردونکی دی دغه موضوع چې زه پرې کله خبرې کوم. ستاسو څخه مننه کوم ډاکټر صاحب چې راغلی او ستاسو په د لارې به زموږ لیدونکي د دې باره کې معلومات ولري، او تاسو هم کولی شئ چې د فیسبوک د لارې یا د انسټاګرام د لارې یا هم د ایمیل د لارې له موږ سره پوښتنې شریکې کړئ. نو ډاکټر صاحب یو ویډیو کلیپ ګورو د وینې د سرطان په باره کې، بیا بیرته راستانه کېږو، خبرو ته دوام ورکوو. د وینې سرطان د وینې یوه خطرناکه ناروغي ده چې نن سبا یې د نړۍ ټولو خلکو ته ګواښ پېښ کړی او په ټوله نړۍ کې ډېر خلک ترې ځورېږي. د وینې د سرطان رامنځته کېدل د هډوکو د مغز ستونزه ده چې سببونه یې تر دې مهاله همداسې ګونګ پاتې دي. نو له همدې امله یې درملنه یو څه ستونزمنه ده، ځکه اصلي او حقیقي علتونه یې نامعلوم دي، او که چیرې اصلي علت معلوم وای درملنه به یې هم شوې وه. د وینې سپین کرویات بې له حده زیات وي چې تقریبا لکهاو ته رسیږي، او په نارمل حالت کې د وینې سپین کرویات د 4,000 نه تر 12,000 پورې وي. د دې ناروغۍ سره ناروغ ته خونریزي یا د وینې بهېدنه منځته راځي. ناروغ ستړی ستومانه بریښي، رنګ سپین بخن الوتی وي، د وینې نارمل حجرې ډېرې کمې او یا بیخي نه وي، چې بیا د میکروبونو د ډېرښت چانس ورته زیاتېږي او ناروغ ته سخته تبه منځته کېږي. پوهانو او د نړۍ د طب پروفیسران په دې باور دي چې د ارثي او محیطي ترکیبونو عوامل کېدای شي د وینې سرطان کې رول ولري، او همدارنګه سګرټ څکول او نور مخدره توکو استعمال، د بعضو کیمیاوي موادو استفاده لکه بنزین او د کیمو درملنې تاریخچه کېدای شي د وینې سرطان منځته راوړي. نو د وینې سرطان باندې د ډاکټر صاحب سره خبرې کوو. یو وارې بیا منندوی یم ستاسو څخه چې د خپل دومره مصروفه وخت نه مو وخت ویسته زموږ پروګرام ته مفت راځئ او څه زموږ لیدونکو سره تاسو هغې ته معلومات ورکوئ او د هغې ښېګړه وشي. نو دې څخه واقعا ستاسو نه منندوی یم ډاکتر صاحب. تشکر از شما. واقعا من جگرخون شدم. یقینا یک مریضی بسیار مایوس کننده است، ولی تشکر از شما که اینی برنامه را میگیرید که مردم آگاهی پیدا کنن. یعنی هر مرضی که ابتدا تشخیص شوه و در مراحل اولش قابل تداوی است. وقدر ترسی که سابق بود حالا نیست. یعنی خوشبختانه امکانات تشخیصیش هم است. هر چقدر زودتر تشخیص شوه نتیجه بسیار خوب میده و سرطانای خون یعنی بسیارش قابل تداوی است. ډاکټر صاحب دا پوښتنه درنه کومه چې د وینې سرطان چې کوم خلک ولري، صحیح ده، نو د دې څو قسمه دي که دا یو قسم ده د وینې سرطان؟ سرطانای خون یک بحث بسیار کلانه است که انواع مختلف داره. اگر منشأش از خود مغز استخوان باشه، چون خون کلش در مغز استخوان ساخته میشه، یعنی جایی که به حساب اکثرا سرطانام از اون قسمت منشأ خود میره به نام لوکیمیا یاد میکنه. و اگر از عقدات لنفاوی مثلا یک غورگی یک در زیر قول یا در گردن گاهی وقت یگان تو گلون دردم شوه یک پوندگی پیدا میشه. گاهی سرطانیام شکل سرطانی میباشه که به نام لنفوما یاد میشه. یعنی به صورت عموم لوکیمیا و لنفوما است و دیگه از لحاظ سیر زمانی است. اگر یک تعداد شکل اشکالش هست که بسیار شکل پیشرونده داره که به نام اکیوت یا شکل فوریش است که اگر تشخیص نشود در ظرف 6 تا 9 ماه سبب مرگ مریض میشه. ولی اشکال دیگه است که به شکل مزمن است. این خوشبختانه سروایوال مریضا یا توقع حیاتی از یا بسیار خوب است، 3 تا 5 سال است و با تداوی که بسیار ساده هم تداوی میشه. یعنی 95% مریضا، یعنی در 100 مریض 95 تاش اضافه تر از 10 سال زندگی میکنه. یعنی یک مریضی است که قابل تداوی است و اونقدر د شروع کې تاسو خبره وکړه که سړی په وخت پوه شي، ځکه څه فکر کوم د ټول نه خطرناک سټیج د دریم سټیج دی. که مریض دریم سټیج ته رسېدلی نو هغه
علاج تقریبا ډیر سخت دی ناممکنه غوندي او بل د دې مرض زه فکر کوم چې هیڅوک د خدای د دې نه تیری یو فامیل هم یو کس هم ځکه ډیر درد غواړي یو هغه داره چې د دې بدی دا ده چې په هغه وخت کې په پوهېږي چې د بیخي ځان په ځای کړی دی وجود کې که نه نو ځکه دا ډاکټران چې همیشه وایي چې هر کال کې یو واري یا 6 میاشتې کې یو واري خپل معاینات کوئ دا دې دپاره تاسو ته وایي که نه ځکه چې څه مرضونه لکه د سرطان یا نور مرضونه داسې دي چې هغه تاسو هله په هغې باندې پوهېږي چې هغې ځان یو ځای ته رسولي بیا د هغې علاج کول یو خو ډېر زیات ایکسپنسیو هم ده یعنې ګرانه هم ده قیمته ده او بل لري چې یو سټیج ته ورسېږي چې هغه بیا تاسو هېڅ نشئ کولی تاسو ویلي چې 9 میاشتو کې انسان خپل ژوند د لاسه ورکوي ما خپله خور 6 میاشتو کې هغې کینسر هم شو د هغې علاج هم شو هغه د دې دنیا له لا هم مړه صحیح ده او همدغسې نو نصیب دا راته وایي چې د دې اسباب یعنی د سرطان څنګه دي څنګه باید پوه شو څنګه د دې وینې سرطان چې نن زموږ موضوع ده څه لري ځکه ما خو مخکې ویلي چې نه لري نو نه پوهېږم متاسفانه علت اساسی که مشخص اینمی گپ سبب سرطان میشه تا فهمیده نشده ولی یک سلسله ریسک فاکتورها یا عوامل خطری است که سببش میشه مثلا در ژاپن یک وقت بمب اتم استعمال شد 10 سال بعد دیدن که وقایع سرطان خون اینجا فوق العاده زیاد شده بنابراین یکی از عوامل که میتونه سبب سرطان شود همین ردیشن یا شاست متاسفانه در شرایط افغانستان شرایط جنگی هستیم مثلا بارود دیر یقینا در کشورهای امریکایی و اروپایی ببینید که اکثر سرطانهای خون همین شکل خرابش گفتم که اکوت میالوبلاستیک لوکemia و اکوت لمفوبلاستیک لوکemia لمفوبلاستیک زیادتر پیش اطفال میباشه ولی میالوبلاستیک بالاتر از 65 سال میباشه اینجا پیش ما اشخاص 20 سال 30 سال که یگانه علتش گاهی وقت من میگم اگر یک جای اینطوری میشه انفجار میشه ولی 10 سال بعد اون مردم که در منطقه است در این معرض خطر قرار دارن که میتونه که یک عاملش امی ردیشن یا شعاع باشه ولی یک گپ دیگه هم است که مثلا 1000 نفر در یک فابریکه هستوی کار میکنه با شعاع مواجه است ولی امی 1000 نفر به سرطان مواجه نمیشه 1 نفر یا 2 نفرش میشه اینجا یک بنیه مساعد یعنی خود شخص هم مهم است یعنی بعض تغییرات ژنتیک در خود شخص موجود است که با شعاعی را که میگیره وجودش اساس است و این میوتیشن یا تغییر میته و به طرف سرطان سوق میشه دیگه عاملش بنزین مواد کیمیایی خصوصا بنزین متاسفانه این ریسک فاکتور یا این خطر ما و شما هم داریم این آلودگی هوا فوق العاده زیاد است که خود از این میتونه که یکی از عوامل باشه که سبب سرطان خون شود بعض ویروس ها هم است مثلا خوشبختانه HIV ایدز در افغانستان وقایعش کم است که این میتونه که سبب این سرطان ها خصوصا شکل لمفوما صحیح ډاکټر صاحب له موږ سره ناست دی دا وخت یو دمه اخلو د مینې وروسته راستانه کیږو بنډار له نجیبې سره بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره مونږ د ډیر محترم ډاکټر احمد ولید یوسفزي سره د وینې په سرطان باندې خبرې کوو او د میته چې تلو هغې نه مخکې مونږ خبرې وکړې نو ما دا ویلي چې اکثرا کینسر چې کیږي نو سټیجز لري اول دویم دریم نو آیا د وینې کینسر هم همداسې ده سرطان‌های خون هم شکل لوکیمیایش گفتیم متاسفانه از مغز استخوان شروع میشه این دیگه خب باز استیج راز در خون گت میشه و در خون در تیلی و جگر ایجا میره و یعنی در ظرف 6 ماه انتشارش به تمام بدن است استیج نداره و حتی بایسای خوشبختانه قابل تداوی است و اگر تداوی نشود یقینا سبب مرگ میشه خب دکتر داره تو وای چی اول خو ما ویلي چې دغه بدمرغه مرض چې دی دا ډیر په اسانه پې نه پوهېږي خو که موږ خپل ځانونو کې کومو خبرو ته باید پام وکړو فکر ما باشه که این گپ اگر ما ببینیم در وجود خود باید بریم پشت دکتر یا تست کنیم کدام علامات خوب گپ زدین
سرطان های خون خود خوب زود نشان میده. اگر دکتر صاحبا متوجه باشن و یا جدی بگیرن مسئله را. اولین چیزی که این سرطان های خون میته خونریزی است. مثلا خونریزی از بینی می باشه، از بیرایشان مثلا دندانا رو برس بکنن خون میته، یا میبینن سرجان خون میشن در جانشان تاپا لکای سیاه که خونریزی های جلدی است، یا خانم‌ها اکثر از راه دامن مریض میشن ماواری. مریض ماوار نامنظم شده، یعنی زیاد میشه مریض ماوار. گینی گپای است که این مسئله رو جدی بگیرن با یک معاینه ساده. یک معاینه ساده که به حساب قیمتش شاید 300-400 میشه. نامش چی است؟ CBC Complete Blood Count که در او هموگلوبین معلوم میشه، می درجه کم خونی، امو کرویات سفید خون که با میکروب مبارزه نامش چی بود؟ هموگلوبین خون. نه نمی تست نامش. CBC Complete Blood Count. اوکی. مشخصش به حساب امو Complete Blood Count است که در این تقریبا 16 پارامتر داره و هرگاه تغییر به بازم دکتر خودش میفهمه، مثلا صفات دمویی که یک جای خون میشه بازوا من جمع میشه مانع خونریزی میشه، دی کم میباشه، حتی بدون به شکل کدام ضربام نخورده باشه خونریزی در جلد یا پیدا میشه. اینی علائم است که دکتر صاحبا و یا خود فامیلا جدی بگیره، با اینم یک معاینه راهنمایی میکنه تشخیص دادن. مثلا چند ماه بعد بدین تست کنه اینمی بلد؟ خب اصولا یک شخص خصوصا در شرایط افغانستان ما که زندگی میکنیم حداقل هر 3 ماه بعد با یک معاینه ساده CBC پیش دکتر که میره این معاینات روزمره است. معاینات روزمره است. دکتر صاحب CBC میده با می واضح میشه و بعد از باز به دکتر بخش خون راجع میشه این مریض، باز از مغز استخوان مریض خون گرفته میشه چون مشکل در مغز استخوان است. از مغز استخوان اونجا نوعیت سرطانش تثبیت میشه و بعداً باز بعض معاینات که خدای دې نه کوي که کومه میرمن د وینې کینسر ولري او هغه کوچنی هم په نس ولري نو کله چې کوچنی پیدا شي هغه ته هم کینسري که نه داسې امکان لري؟ نه سک ولی اینجا یک چالش است برای ما، همیشه یک مشکل است. خانم عمل داره و طفلک در شکمش است، ما منتظر شدن تا طفل پیدا شود و اگر ما دوای سرطانی رو شروع میکنیم یقینا بر طفل ضرر میرسانه دیگه. اینجا یک چالش بسیار بزرگ است که فامیلش گپ میزنیم مشوره و یا با دکتر صاحب ولادی نسایی مشوره میکنیم. گاهی وقت اگر در مراحل اول باشه یعنی 1 ماه 2 ماه چی ما طفل میگیم که باید زایه شود، بر مادر حیاتش بر ما مهم است، تدویر شروع میکنه. اون چه مور ژوندی اینو هغه دیگه با ولی در 3 ماه دوم و 3م حاملگی باشه ما بدون در نظر داشت طفل اکثرا موافقه فامیلش میگیریم، دوای ضد سرطانی خودش شروع میکنیم. گاهی وقت به طفل ضرر میرسه و گاهی وقت مادرای داشتیم طفلکایشان سالم. و گپ سوال شما برای بلاد کانسر هم کیموتراپی؟ بله یقینا که خوبی مریضای سرطان خونی است که شاه کار نداره. اکثر سرطان مثلا سینه که داره او باید شاه ما در افغانستان نداریم. این تنها کیموتراپی میگیره. این تنها کیموتراپی هم به اصطلاح هم واکسین که میگن. دغه کیموتراپی خو نو تاسو معلومه چې انسان یقینا نو که ماشوم په نس کې خو هغه خو ضرر میرسونه. ولی یک سوال شما سرطان مادر به طفل انتقال نمیکنه و یعنی مریضی نیست که به مادر که مثلا په و ماتمه میاشت کې او ماشوم و اتو میاشت نس کې دی نو 2 میاشتې پس هغه پیدا کیږي او که دغه وخت کې نوې مور ته کانسر هغه کیږي د وینې نو کوچني ته نه ترانسفر کیږي کنه. صحیح ده. ډاکټر صاحب دا ته وایي چې آیا د جوور خفګان یا د سټرس یا د ډیپریشن د وجه نه هم یو علت کیدای شي چې امکان لري؟ نه اتو یک چیزی که یک تعداد کسام او والا دخترکم یک خانه بسیار سر ظلم بود یا تمام روز دیگر خود ای با سرطان مواجه شد. نه ایت نوع ریسک فاکتور به حساب ای استرس یا تشویش یا نیست، ولی اونو گپای دیگه که یقینا ما شما در شرایط من خو لرون هغه خبري خو لمون سره اونو گپا میتونه سبب شده. ښه صحیح ده. رکسب په افغانستان کې د وینې د کانسر تداوی ممکنه ده؟ خوشبختانه ما تانستیم که یک سنتر شفاخانه دولتی به حساب ایجاد کنیم. در اونجا متاسفانه یک سنتر است وابسته افغانستان که بسیار بیروبار داره، تشخیص و تداویش میشه. در کابل در کدام منطقه است؟ در شفاخانه جمهوریت. اونجا شفاخانه دولتی است که یک بخش اختصاصی ما جور کردیم، بخش همین سرطان‌های خون و کمخونی هم در مجموع اونجا تداوی میشه. تلیسیمیا؟ تلیسیمیا و بلاد کانسر فرق داره؟ فرق داره. او یک عادسه وایت سلز جور نمیشه نه؟ کرویات سرخ خونده او امو زنجیرهای که اوکی او د او ساختنش کو یک مسائل ژنتیک است که او هغه باندې بیا ورس خبره کوو. نو تاسو دا وایي چې د وینې د کانسر تداوی په کابل کې چې تاسو کوم شفاخانه ویلي هغه ممکنه ده.
یک گپ که اینجا نمانه، تداوی اساسی که تعویض مغز استخوان یا بون میرو ترانسپلانت است که از اعضای فامیلش میگیرن، اما مغز استخوانش برازی به حساب از طریق خون اعدامش پروسیجرهای خاص خود داره. متاسفانه فعلا او را نداریم. انشالله اگر دولت ما را کمک کنه در 2 سال یا 5 سال آینده امیدوار هستم که مو سنتر ما داشته باشیم که او تداوی قطعی برای سرطان خون است. بدونی او از طریق کیموتراپی میتونی؟ یقینا او تداویش مکمل به مو استانداردهایی که در جهان میشه به مو استانداردها در اینجا میشه. و کتی او بلد کانسر تداوی میشه کت کیموتراپی میتونیم؟ مثلا شکل‌های کرونیکش که از شکل مزمن او نرمال حتی به حساب ضرورت به بستر نداره، به شکل امو او پی دی یا از طریق امو بدون بستر مریضات تداوی میشه. یک سوال بر ما بگین، اگر کسی که کانسر خون داشته باشن کیموتراپی که اینجا میکنن مثلا 6 سیکل هدف نه مثلا 6 بار یعنی سیشن 6 بار میباشه سشن که کیمو میشه. نظر به نوعیت سرطان ها فرق میکنن. خب باز اگر چی فکر میکنی که چقدر قیمت است اینجا در افغانستان؟ قیمت است؟ یک چیز خوب سوال بسیار اساسی را مطرح ساختین. در خارج کسایی که میاد در ان میره مریضا سرطان های خون، خب خوب است بگیم 10 لک روپیه مصرف میشه برشون. یعنی شما تجربه دارید، یک هزینه بسیار بالا داره. ولی در اینجا تداوی میشه شاید 50,000 شما مصرف نشه، چون دکتر مفت است، بستر مفت است، بعض معاینات در شفاخانه مفت است، فقط مریض دوا میخره و خون تهیه میکنه. اینمی است که قیمت بسیار پایین آورده و شما میفهمید که یک شب مریض در اونجا بستر میباشه یک شب از 10,000 روپیه میگیره، یعنی بسیار یک هزینه بسیار بالا داره. سفر چې کوي هغه ته چې اوسېږي هغه ټول. ډیر محترم ډاکټر احمد ولید یوسفزی ډیره مننه چې راغلی او خوشاله اوسئ. یالله جان از خودت هم تشکر که سلاد مزار بر ما تیار کردین. خدای دې مونږ ټول دغه مرض نه وساتي او تاسو د ډاکټرانو مشکور استو چې راځي خبرونه ته او موږ سره معلومات شریکوي. شپه په خیر. تل دی افغانستان. د الله پامان.